مسلمان ازان پہ شہید کے سب روکا لگ سب روکا ستر گری وہ گری یا اللہ رسول میں ڈبسنگ یا اللہ یا اللہ یورو زمانہ سکھوڑی دی زبو کی پادشم یا اللہ زبس کوم یا اللہ دا بنگ زرو یا اللہ دی وڑو بار سکھوڑی دی زمانہ نہ نہر بو پادشم یا اللہ نہر بو پادشم یا اللہ مکوی دنا ہر بچو مکوی لک صبرو کی کنا یا اللہ دا دنا ہر بچی خو پدوانو جامو لگی دی پروردگار دا بنگ زرو کنا من بدل تک کیمڑ شو ہلاک شو یا اللہ صبرو کی گڑے تس بری تڑی دی وچ تا وسرا پری کھاو دے صابت روز زمانہ رو جواب راجا دشمن اس شیر عالم پاتی نہ کو مگر ندی جی روزہ ما غرب سے جو ادم ہے کباب کی جو ادم ہے غلہ شو کے شین خار عالم مرا ونا زخمن تو دا واڑو اخرا ما الا کچپ شی مڑا سڑیا دا وڑو پشان چلی ورا کھڑی دی خو ما شوبان دی کوئی کھڑی چلو شو یا من کھڑی یا دو کھڑی لے ز اللہ بخیر کی کینے زئی نور ابو کھو کینے کینے ما کینے سڑیا دی کی بس خو دی کی سڑی تما دوغه پبریڈ گیو سم سے اس شم نشتے کینے لگا کینے گل چپڑے دا دا غوا کنه پستا په خټه خدا ما سر نه کې دا درې سر ور پټونه تو واده کې لودا انجه نه مثلا په دې دغه راوړه واړو کې دی راوړه ممی بابا ما دې موږ نه راوړه تاسو نه و دې پټه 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 نه شي نه دې راځي وبا سا نه شي نه شي نه شي دې وخت نه کې دماغ را خراب کو سهار ساسو خراب ته ما هم ساسو خراب کې پښمانی ته نو کې دی روزه ما دې ته نو پرې دې مړ نه وې کپار بچی دی سو ڈوڑے تا نہ پری ترا پاتې لونه نسا نسا ډوړې نسا ها دا دې له پدو بجي خوده شمال اعلان اوس قدرې دې بیا پاتول مړه لاندې خو ډوړې خو کار کوي نو وخت را باندې وزوې لا لا د خوره او سوره مرښه ده یاره د خوره سوره دې نه اورد د خره دا کڅوړې لښو دا سوره کوړه او کفړه دا ټیم څه ده پاسه اوس باندې وای شابه شابه اله کزان له خره مسلمان له خدای ځان له خره ځان له ته بل نه ویښ شي نا وخت لري یار لالا خورا خورا ما په خدای خینو کا کپی هړ په یګه ما چې چار تازي اله کړه څه په پوه شي مسلمان د خدای په دې خپل خپل کور منډه ده خپل خپل دې بيډا کړه ته په څه پوه شي الکا دا ورو خو د سره ود شي ونی دي د پښمن دي پته مدي راځي بچو به یو پرمیٹ او لس روپے چتا پیش من لے جا پاسوں
زخم چې تاسو د لاس می دا باقی پښمنی ونه کړې زه خو دې د کوټان سر خاورې کا ما به پښمنی لپاسه تاسو د لاس خو موږ پېمول رالو چګي السلام علیکم رور می یو دو پاو کباب را لولا زور دو پاو کباب کم دی دو دړي کباب ولا یو د مسلمان بچا دا خېټه دا او کدا چی شه ده زه خو په دې باندې اریان یم دو پاوم لو شه دي دا زه خورم کنه زه خور وګې شم زه خورم کنه شټه زما ده الګه یو دیګ نه رګه وګې شم د مسلمان بچا په دیګ سکه مړ یو سل روپو دی راګه د خسترګي وګی دي زه خورم خېټه زما ده مشر یو بنځین دواري پوری چروالو الګه په پنځو سکه یو اندوانه تراواله ډیر شه ده مړه یو اندوانه کومه ده لالا الله کومه ده مړ شوینو سترګي دی وګی یو راګه دی بلیګی شنشای پنځو سوبو مستراګه الګه د پنځو سو روپو ماستا په دې څه کې لامبې پکې وکړه دا تور شکل دی پسپینې په دې مګې نه دا د سید د برخه دی د شوملم جوړو ما ماسته تم جوړو ما اند رتا د ام سوار لسم شرم ولید وس نه ماستو نه ماسته جوړي د دم د دماغ سره ګډ وټ شو یل کرا کې وسل روپو ته الله کوي په پکوړې د لوالم کنه کی ګوړې بولالا وډو چې پکوړې پکنه تا وروي بس مزه ای اها ګل چی پړی تا ګورا یا د مسلمان بچا د روجې مزه په منځونو او د سونو عبادتونو کې دا په پکوړو کې نه دا زته وته وای لره دې غټه چې سدي خو خیرواله دي زه زلالا اجازه تو کوم یو پنځه پسونه راکا تو پنځه سو پکوړې راکا یو شل سموسې راکا لالا اندوانه او کباب دی کم را غسی دی تراش امان استا خوصه د خر پشان یو لر ایده واس اندوانه او کباب کم شو ها سترگی دی وگی دی بل چپڑه دام بیام نشه خوانه دا قشان دی اسمان تا دی خلو آتا بیشم دا سر زخوره ما او ری دا هر چه تخوری ها زبطا با دی وره گی پستنا چی تای خوری و کتا خوری منزا تیم دی دا منزا و دست پکیم کوا سرک خوراکونو تا من خلا دونه خود خوشبوی ده یا الله کرم مخم کیگی یا الله دادا دا سکوی تاسو نوید بچیا دغه گاونډیان له لګما ځکه دا گاونډیانو په گاونډي حق ده او بل دا نوید موند رسته خان له شکر الحمدلله د هڅه نه ډکتی موږ ته سوچ پکاله د بل مسلمان په رسته خان څشته او کنه او لاله تاسو ډیر خپل خبري وکړي زمونږ سره خدا سوچ اړوونو زمونږ سره خو صرف د خپل رسته خان غم دی چې کم کم شی بخرو او کم کم شی بننو موږ ټول له دا احساس پکا دی چې د غریب په رسته خان باندې څشته کنه دا څه بچا او شبیر د لیکره ورک خان وړو لاس چوت کې چې دوا وکړو یا رب العالمین تزمو کو مسلمانان نو رحم وکي تزمو ناراضه شي تزمو نه چته ناراضه نشي يا رب العالمين زو په دې ملک دا وا بار غلا ټول مسلمانان ته پریشان دي يا رب العالمين ټول مخلوق ته پریشان دي تر اپ خپل قدرت ختمه کي امين يا الله تزمو ناراضه شي امين يا الله تزمو ناراضه شي چته ناراضه مشي په وخت د سن کدن ته چته کلمه جاسه چلا اله الا الله محمد رسول الله